Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel and for Tech پښتو نن به مو خبرې کوو د YouTube thumbnails حوالې سره. thumbnails په YouTube کې ډېر زیات ضروري دی. کله چې یو ویډیو مونږ اپلوډ کوو نو د هغې نه مخکې مونږ thumbnails ورسره مونږ اډ کوو. thumbnails مونږ یوز کوو د اټریکشن لپاره. نو اوس مونږ اوپن کوو د ټولو نه اول pixelllab. دا دی د pixelllab چې کوم فرانټ پیج دی. مونږ اوس د ټولو نه اول چې کله مونږ thumbnails جوړوو د ټولو نه اول به مونږ د سایز ډیر زیات خیال ساتو. سایز امیج سایز مونږ سره کسټم کې مونږ به یوز کو یوټیوب thumbnails. اوکې دا دی زمونږ سره د یوټیوب thumbnail سایز. اوس مونږ وایو چې آیا مونږ دا رنګ چې دی دا مونږ وایټ کو. اوکې اوس په مونږ راشو د ټولو نه اول چې مونږ کله یو thumbnail جوړوو مونږ یو سایز ډرا کوو یو ټراینګل. دا به اوس مونږ لاک کوو. دا اوس مونږ مخکې نشي تللی. ښه ټیکسټ به وکړو سیوي آسان طریقه. مونږ سایز لږ غټ کړو ورته. که تاسو وایئ چې آیا مونږ کلر چینج کړو ورته بلیک. ها اوس مونږ به امپورټ وکړو یو پکچر به مونږ راوالو. تاسو کتلی شئ ها. اوس به مونږ یو بل ټیکسټ وکړو دا به مونږ لاک کوو. how to make CV in mobile. وایي چې سټوک هم ورکړو. how to make CV in mobile. اوس به راشو امپورټ ته. مونږ سره ډاونلوډ دا مونږ ډاونلوډ کړی دی د ګوګل نه. دا دی زمونږ سره ډېر سمپل thumbnails. اوس به مونږ راشو سیو از امیج. تاسو امیج مطلب په تھرو یوز کولی شئ یا یې پروجیکټ په تھرو سیو کولی شئ. مونږ وایو چې سیو یې کړو ګیر لیکې very high. format PNG save to ګیرلی. دا زمونږ سره سیو شو په ګیرلی کې. ډېره ایزي
طریقه وه د thumbnail جوړولو. Okay, thank you so much. See you in the next time. Subscribe my channel for more videos.